بسم الله الرحمن الرحيم. ملګرو یو څو شعرونه درسره شیر کوم په خپل چینل باندې. دا یو تازه غزل دی چې د مجبورۍ دی الله بې خو باسي، د مجبورۍ دی الله بې خو باسي، د زندګۍ دی الله بې خو باسي. او تا چې همیش ساتي په کور دننه، تا چې همیش ساتي په کور دننه، ستا د ابۍ دی الله بې خو باسي. او د روغ رمټ سړي نه سپی جوړوي، د روغ رمټ سړي نه سپی جوړوي، د دې کرسۍ دی الله بې خو باسي. او زما غمونه خو یې ښه سیوا کړل، زما غمونه خو یې ښه سیوا کړل، د موسیقۍ دی الله بې خو باسي. او د بلها خلکو نه یې زړونه یوړل، د بلها خلکو نه یې زړونه یوړل، د دې جنۍ دی الله بې خو باسي. او په نه خبره چې انګور راکاږي، د داسې سپی دی الله بې خو باسي. او زما بچی یې په سینه زخمی کړو، زما بچی یې په سینه زخمی کړو، ستا د مرمۍ دی الله بې خو باسي. او پکې خپل زړه زخمی زخمی وینما، پکې خپل زړه زخمی زخمی وینما، ستا د مرۍ دی الله بې خو باسي. او په خوشحالۍ پسې رنځور یې کړمه، په خوشحالۍ پسې رنځور یې کړمه، د دې نیستۍ دی الله بې خو باسي. السلام.